السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي ماشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. پاکستان ته د المونیمی خښتو د قاچاق مخه نیول شوي. مالی وزارت وایي په کندهار کې د سپین بولدک سرحدي ګمرک منصوبینو پرون پاکستان ته د 15 المونیمی خښتو چې ټولیز وزن یې 2.3 ټنه کیږي له قاچاق څخه مخنیوی کړی دی. یاد وزارت پر ټویټر لیکلي چې د سرپرست حکومت د رهبرۍ له لارښوونې سره سم له هېواده د هر ډول اوسپنو، المونیم او داسې نورو فلاداتو چې په کورنیو فابریکو کې ترې کار اخیستل کیږي صادرول یې بند دي. په تیرو درې میاشتو کې 3800 افغان کډوال له پاکستان راغلي. د ننګرهار د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو ریاست وایي چې په تیرو درې میاشتو کې له پاکستانه شاوخوا 3800 افغان کډوال دغه ولایت ته راغلي دي. د ننګرهار د ولایت مقام د رسنیو دفتر په یو خبرپاڼه کې لیکلي چې هره ورځ له 30 تر 70 افغان کډوالي کورنۍ بیرته هېواد ته راستنېږي. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو کې له پاکستان افغانستان ته د پیژندپاڼو په وسیله د راتګ اجازه شته. تر دې وړاندې د پاکستان حکومت ویلي و چې د اختر په درې ورځو کې هر څوک له پاکستان افغانستان ته د پیژندپاڼو په وسیله هم تګ کولی شي. د ویلو وړ ده چې په دې وروستیو کې پاکستان کې له افغان کډوالو سره د ناوړه چلن راپورونه هم زیات ورکول کیږي او د سرپرست حکومت چارواکو د پاکستان پر حکومت غږ کړی چې هلته د افغان کډوالو له ځورولو لاس واخلي. د هېواد د ورزش ادارې له لوري د اولمپیک نړیواله ورځ ونمانځل شوه. د افغانستان د ورزش ادارې له لوري د اولمپیک نړیواله ورځ د جون 28 د یو لړ شاندارو ورزشي مراسمو په ترڅ کې ونمانځل شوه. په همدې موخه په جوړو شویو مراسمو کې د اولمپیک ملي کمیټې او سپورټ عمومي رئیس الحاج مولوي عبدالودود حکانی، د دغه ریاست فنی او مسلکي معاون حافظ احمد جان زدران، د اداره امور د نظارت او پالیسۍ معاون مولوي سیف الدین طایب، د ملي راډیو ټلویزیون عمومي رئیس مولوي حمدالله وسیک، د اولمپیک ملي کمیټې اجرایه رئیس داد محمد پاینده اختری او د یادې کمیټې معاون باور هوتک او د اورګاډي پټلۍ عمومي رئیس مولوي بخترحمان شرافت، د زراعت د استملاک او اماکان مجدد عمومي رئیس مولوي عبداللالي عمري، د زراعت وزارت د اشر او دکات عمومي رئیس مولوي شمس الله محمد، د نورو دولتي ادارو مسؤلینو، د سپورټ ادارې مسؤلینو او ګڼو فدراسیونونو رئیسانو، ورزشکارانو او سلګونو مینهوالو برخه اخیستې وه. په پیل کې د اولمپیک ملي کمیټې او سپورټ عمومي رئیس مولوي عبدالودود حکانی ګډونوالو ته ښه راغلاست ووایه او زیاته کړه چې په نړیواله کچه ډېرې ورځې شتون لري چې نمانځل کیږي، خو یوه ورځ چې نن په افغانستان کې د اولمپیک نړیواله ورځ ده نمانځو. د همداراز وویل چې موږ هڅه کوو چې د اولمپیک له نړیوالې کمیټې سره، د آسیا اولمپیک له کمیټې سره او نورو نړیوالو ورزشي ادارو سره ښې مثبتې او دوه اړخیزې اړیکې ولرو او له دې لارې د خپل هېواد د ورزشکارانو ګټې خوندي کړو. ورپسې د اولمپیک ملي کمیټې معاون باور هوتک خبرې وکړې او د دغې ورځې په نمانځلو یې خوښي څرګنده کړه. هغه وویل چې د اولمپیک د نړیوالې ورځې ارزښت په نوره نړۍ کې د نورو ارزښتونو په شان منځل کیږي. د پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې په افغانستان کې دې ورزش ته پاملرنه وکړي او دې برخې ته دې له سیاسي دیدنه ګوري. ښاغلی هوتک په وروستیو کې د افغانستان په ورزشي برخه کې د لاسته راوړنو یادونه هم وکړه او زیاته کړه چې موږ هڅه کوو ان د کلیو او ولسوالیو په کچه غوره ورزشکاران ومومو تر څو په نړیواله کچه د افغانستان نوم اوچت او خاص تزولي وکړی شي. ورپسې د اولمپیک ملي کمیټې اجرایه رئیس داد محمد پاینده اختری دغې ورځې د نمانځلو په پار خوښي څرګنده کړه. د دغې ورځې په تاریخي شالید یې رڼا واچول او ټولو افغان ورزشکارانو ته یې د یادې ورځې مبارکي ورکړه. د همداراز په دې وروستیو کې د هېواد ورزشي ادارې د عمومي رئیس په لاسته راوړنو خبرې وکړې او ورزش یې په دې وروستیو کې د ودې او پرمختګ په لوري یاد کړ. د زیاته کړه موږ د اولمپیک نړیوالې کمیټې منشور او اساسنامو ته د اسلامي شاعرو په رڼا کې ژمن یو او هرکلی کوو. د یادو مراسمو په اوږدو کې د چارو ادارې معین سیف الدین طایب هم د یادې ورځې په پار خوښي څرګنده کړه او هیله یې وښوده چې افغان ورزشکاران به په نړیواله کچه ښې لاسته راوړنې ولري او د افغانانو نوم به اوچت ساتي.
نوموړي افغان ورزشکارانو ته په سپارښتنو کې وویل چې تل د اسلامي او افغاني ارزښتونو پابند اوسئ او په نوره نړۍ کې ښه نمایندګي وکړئ. هیره د نوي چې د یادو مراسمو په جریان کې د المپیک ملي کمیټې په انګړ کې د المپیک نړیوالې کمیټې لوګو چې په ځانګړي سکخ سره جوړه شوې وه پرانیستل شوه او همدارنګه د لسګونو فدراسیونونو د ګڼو ورزشکارانو له لوري ورزشي نندارې هم ترسره شوې او د راغلو میلمنو د خوښې وړ وګرځېدې. د امریکا په میشیګن کې د ډزو له امله اوولسو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د میشیګن ایالت چارواکي وایي دغه ایالت په سګینو ښار کې په یو میلمستیا کې د وتلوالو په ډزو دوه کسان وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د راپورونو له مخې دا ډزې پرون یکشنبه د جون په 15 د میلمنو ترمنځ د شخړې له امله شوې دي. تر اوسه په پیښه کې د 19 کلن ځوان او یو 50 کلنې ښځې وژل کېدل تایید شوې دي. بلخواره دغه ایالت پولیسو ټینګار کړی چې وتلوال میلمه هم په ډزو کې ټپي شوي او روغتون ته وړل شوي دي. د میشیګن امنیتي مسؤلینو د پیښې په ځای کې د 15 وتلو د کش خبر هم ورکړی دی. تر دې وړاندې د می میاشتې په 6 د امریکا په تگزاس ایالت کې د یو وتلوال په ډزو 9 کسان ووژل شول او 8 نور ټپیان شول. دا په داسې حال کې ده چې په امریکا کې د روان 2023 له پیل تر اوسه 14,000 کسانو په ورته پیښو کې ژوند بایللی دی. د ویلو وړ ده چې دا ډول پیښې تر ډیره په مدرسو، ښوونځیو، کلیساو او بدرونو کې شوې دي. او وروستی خبر ده چې پاکستان کې د تندر پریوتو له امله 10 تنه مړه شوي دي. پاکستانی چارواکو ویلي چې د پنجاب ایالت په ختیځ کې د تندر پریوتو له امله 10 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی. پاکستانی چارواکو ویلي چې د موسمي بارانونو تر مخه په سختو ورښتونو کې لږ تر لږه 10 کسان مړه شوي دي. د پاکستان د هوا پیژندنې ادارې ویلي دي چې په روانه اونۍ کې به نور ورښتونه هم وشي چې د ګرمۍ اوسنۍ څپه به یو څه راکمه